انس حقانی څنګه د افغان پوز د ملي اردو یا ملي ځواکونو پسې وژړل او د ملي اردو سربازان ولې وستل جزئیات را سره په ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. انس حقانی او عبدالحمید حماسی هغه څوک دي چې خبرو یې د ولس زړونه وګټل او یو سمړاوي هیلې را ژوندۍ شوې. دواړه تل په خپلو خبرو کې خلک ورورګلۍ ترابلي او وای چې موږ الله پاک په امتحان کې اچولی یو، خلکو سره باید نیک چلند وکړو او خلک باید ونه زورو. عبدالحمید حماسی دی وروستی کې د ملي بیرغ په حق لا داسې هیله بخونکې خبرې وکړې چې خلکو یې د دې خبرو ستاینه وکړه. خو ځینې ناپوه طالبان اوس هم د ملي ارزښتونو سپکاوی کوي، لکه ملي بیرغ او ملي شخصیتونو. که طالبان دا ډول اعمالو ته دوام ورکړي نو د دوی حاکمیت به هم ډیر ژر ړنګ او سرکوب شي. خو بله خوا انس حقانی و ویلي چې کله به موږ سره په بند کې امریکایي ځواکونو ظلم کولو نو زموږ په مخ کې به د امریکایي ځواکونو خلاف ملي اردو درېدله. هغه زیاته کړه چې زموږ پر سر به امریکایانو او ملي اردو تل جنجال کولو. انس حقانی د بګرام زندان هغه کوټې ته هم تللی دی چې 15 کاله پکې بندي و. انس حقانی تیرې خاطرې راتازه کړې دي. امریکایانو ورسره ډېر ظلمونه کړي، د ملي اردو د ښه چلند کیسې چې نوموړې کولې د سترګو یې اوښکې وڅڅېدې. انس حقانی وایي چې د سر په بیه به بیرته خپل ورونه ملي اردو منسجم کوو او خپل څنګ کې به یې نیسو. هغه زیاتوي چې د پخواني اردو په ما ډیر زیات احسان پاتې دی. د انس حقانی د خبرو داسې معلومیږي چې موږ یو نه بېلیدونکی ملت او د یوې خاورې یو خوا بهرنیو د خپلو ګټو لپاره په خپلو منځونو کې سره اچولی وو. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مراد سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.